نوې پیغلې شوی جنکې کوم رقم ملکان خوښوي چې واده ورسره وکړي. دوستانو که غواړئ چې تاسو هم پرې پوه شئ نو ویډیو تر پایه وګورئ. خو د ویډیو له شروع کولو نه مخکې که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل پښتون ټایم همدا اوس سبسکرایب کړئ. د ټولو انسانانو ذهن د ژوند په هره برخه کې توپیر لري. د دوی غوښتنې او داسې نور هر څه متفاوت وي او هغه نجونې چې نوې پیغلې شوې وي د نارینه د ټاکنې په هکله بیل فکر او سوچ لري. نوې پیغلې شوې نجونې تر ډیره د عقل نه د خپلو هورمونونو په کنټرول کې وي. دوی ډیری پریکړې د جوش او ځواني پر بنسټ کوي نه د هوش او فکر. دوی په دې وخت کې چالاق توقی او مست هلکان خوښوي، هغه داسې چې د دوی طبیعت کاملا ورسره جوړ او برابر وي. دوی په دې دوره کې د نشې ډک ناری نه خوښوي، هغه داسې چې دوی هر دم او هر وخت وخندولی شي، یو نوی څه ورته ووایي او یا هم یوه نوې واده ورکړي او یا هم دوی ته یوه داسې نوې تجربه ورکړي چې پخوا یې نه وي ورکړي. دا ډول هلکان په رفتار او هم په جامه کې له نورو څخه توپیر لري. نوې پیغلې شوې نجونې د هغو هلکانو شان سي چې په خپل ځان باور ولري او شوخ طبیعته وي، ښه مستانه وي او په سر یې ډیر غمونه نه وي او تل له دوی سره د نشې او تماشې خبرې وکړي. دوی په دغه خام عمر کې د خبرو د تحلیل توان نه لري، نشي کولی چې په واقعیتونو ولاړې خبرې او د خیال او حوس خبرې سره بیلې کړي. دوستانو دا وه زموږ نننۍ معلوماتي ویډیو چې له تاسو سره مو شریکه کړه. تاسو په دې هکله څه نظر لرئ؟ نظر به راسره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.